الافغانه دا راتوه دا سچل یاني ورته بازار کې تاسو رمن کې لو شو لکه دا غریبه غاډه لري نو دا ول یار باندې ورغاله ولې نه یار مونږه خوای چې الافغان باندې ما دار یو روم به وي کدو په دې وخت کې مرزو کې ولاړ یو او دې ګاډي کې ور شروع شو نو چې روتو نو بس دغه دې ور کې ته ورته او د اجازه خالد عمر رسید ګور ملګری چې کوم دی داغه بیا ارزه کې چې کوم دی ځان راځي نو ډیر خلک وي داسې واغسي او دې ګاډي چې کوم دی نو داسې مونږ لار کې کړی را کړی په دت شیو وسره مونږ ور سره بل شیو زمير خوشالول پکار دی نه چې ګاډي دا غټ غټ سړی په غټ غټ ګاډو کې ګرځي چې ما سره دا ګاډي راځي دا یو سلسله در روانه ده بس دې کې مونږ خوشاله یو خدای دې پاکي کار دې چې دې وخت لا ملګری رال او دې دا ویډیو کوي چې را دا کم صورت خال دي دا زموږ د ګاډي ال دي دې کې بیا ستم پرته وي کله کله ضرور چې کم دې مونږ په چنچې په سیمتړ او اکثر چې کم دې کې مونږ سنجي تیل چې کم دې په قرض واشي انسانیت خدمت کو